تورخم پوله د خیراغلاس په بنیاد د افغانانو رونو لپاره د روژماتي اهتمام کوم چې د نوجوانانو قبایل او مقامی پولیسو زیر اهتمام تسیم شتمنو خلکو په مرسته تابع کیږي. د روژماتي په دغه درستخوان مسافر ډرایوران مزدوران واړو ماشومان شریک روژماتی کوي. له دغه خیراغلاس درستخوان په حقلا د نوجوانانو قبایل اصرار شینواری وایي دا روژه ماته ډومبه ورځ نه شروع کړی دی او بالکل دا یو حقیقت دی چې دا یو ښه میسج به ځي دیب کې زموږ چې کوم د قومونو د ملکونو نفرت ته دي سره به دا نفرت هم ختمږي او دین علاوه هم زمونږ که لر دی که بر دی یو افغان دی یو ورور دی موږ یو پښتونیو سره د دغو لپاره زموږ دلته چې کوم د ارینجمنټ کړو بارډر دلته بند شي په 15-15 نیم بجې باندې نو څه هغه ځای نه خلک راځي دلته ګیر شي بیا څه د پېښور نه راځي خلک دلته ګیر شي دوی لپاره روژه ماتي بندوبست نه وي نو موږ تېر شوي کال هم داسې شوي وو چې تذکیرې وجه به دلته 4 او 5 ورځې هغو به د ډوډۍ بندوبست هم بیخي نو چا سره به د پیسو وسپم نو موږ له دا بندوبست اول د موږ خپل ملګرو سره چنده وکړه دا یو سیسټم هم شروع کړ د تورخم مزدور یونین صدر فرمان شینواری صداسی وای چې دلته کوم موږ افغانان رونه دي ډرایوران دي مسافر دي مزدوران دي دغه لپاره موږ لا شتمن خلک چاندې راکوي او موږ یو منظم سیستم شروع کړی دلته سونو پشمیره کې مسافر دي خلک دي دغه روژه ماته ورکو له دغه درستخوان په حواله افغان مسافر خپل خیالات صداسی شریکوي پاک دې کې دو ملکونو منځ کې اتفاق هم جوړې دی چې ټول افغانان دي مسافر دي ټول خلک زیرا زیدا ټول ډرایوران مسافر دي ګیټ بند دي دا ټیم کې او دا ډېر ښه سیستم دی او دوی موږ ډېر خوشاله یو الله دې توفیک ورکړي چې نور هم دغسې هغه وکړي جی بالکل تاسو وینو په تورخم پوله باندې د روژه ماتي دغه اهتمام چې د دواړو ملکونو په منځ کې کوم لږ ډېر نفرت دی هغه هم ختمېدو طرف ته روان دی او په مینه محبت سره دلته پاکستانیان او افغانان روژه ماتی کوي د کیمرامین عمر شینواری سره خلیل جبران خیبر نیوز لنډی کوتل